هر کلندر تا سکندر د مچ وزر ښکاری، هر کلندر تا سکندر د مچ وزر ښکاری، نادان ته د لیونو خیاری سپیجنی. سلامونه، نیکی هیلې او ډیر ډیر احترامات دوستانو. ستاسو ورور ستاسو ملګری سمر اپریدی یم. امید دی چې روغ جوړ بوی او د صحت په جامه بوی. پروګرام دی د انګازی ټی وی ادبی سیری، او ما سره په ادبی سیری کې نن موجود دی شاه محمود غزنوی صاحب، چې د سلطان محمود کلندر بابا زوی دی. د سره به د ده په ژوند، فن او په ادبي خدماتو باندې خبرې اترې کوو. غزنوی صاحب، د ټولو نه مخکې په پروګرام ادبي سیری کې تا ته په خیرالی او ستړي مشي وایو. بسم الله الرحمن الرحیم. سمر صاحب، ستاسو مننه او ستاسو د انګازی ټی وی ډیره مننه چې تاسو مال دا موقع راکا چې زه خپلو مینوالو سره مخامخ دعا سلام وکم، او بیا هم یو ځل شکریا ادا کوم. جی ډیره مننه غزنوی صاحب. څه د تعارف محتاج تاسو نه، خو که زموږ د مینوالو سره خپل پیژنګلو کې نو خبرې. جی زما نوم شاه محمود دی، ادبي نوم غزنوی لرم، او زه د سلطان محمود کلندر بابا په کور کې پیدا شوم په 1966 کې. ما د هغې سره په کور کې خړپوسي کړي دي، د هغې په غېږ کې ما لوبې کړي دي. لکه زما د غزل یو شعر دی چې په غېږ د کلندر یملوی شوی، چې په غېږ د کلندر یملوی شوی، ځکه خولې نه مې هم هغه شان ګوهر ځي. ډېر ښه. نو کلندر بابا سره بس ماشومتوب مې تیر کړی دی. ډېر ښه، ډېر ښه، ډېره مننه غزنوی صاحب. د شعر او ادب آغاز مو د کله نه وکړو، د کم سن نه؟ یاره جی، دا خو ما ته دا شان څه خاص پته نه لګي، خو زه پرایمری کې چې وم نو ما به کله کله مصري لیکلي، او کله به مې شعرونه مو لیکل، نو بابا سره به کېناستم، نو ما به بابا ته هغه شعرونه وویل. که نه لکه ما به یو دا شان دغه کولو چې یو سوچل چې د ماشومتوب ژوندونه راشه، د زلمیتوب ژوندون مې دا تخیجوي نه، یا یو دا شان مصره وه چې ژوندون هغه وو چې ماشوم وم او چې زلمی شم د غمو ټیکهدار شم. نو بس بیا په مزه مزه به ګرځو، کله کمزورې شي کله ښه شعر به مې لیکلو، بابا ته به مې ویلو. جی جی جی. غزنوی صاحب، هر فن یو استاد لري، د شاعرۍ د کوم استاد نه په باقاعده طور اصلاح کړی ده؟ یاره جی، ما خو باقاعده طور د استانه خو کله به چې ما بیا لږ خوش وم د پنځم شپږم کلاس ته رالم، نو ما به چې کله شعر ولیکلو یا یو غزل ولیکلو، نو ما به خپل کلندر بابا ته خولو، نو هغه به راته به خندا خندا کې بیا بیا هغه به اکثر ما ته وایي چې یاره پنچ پیریا که نه، ما ته وایي چې پنچ پیریا وایي دا شعر دې ښه دی که نه، که دا داشن شنو دا به لا ښه وي. دا راته وایي چې په باقاعده طور د کومو غونډو سره تګ راتګ لري؟ زه خو باقاعده ډېرو غونډو سره تعلق لرم، لکه حمید بابا ادبی غونډه چې ده، او رحمان بابا دا د ارباب لنډۍ دی، د پشتخرې غونډې دي، د اچینی غونډې، خو چې کومه خاص ده او چلو خپله خپله غونډه د کلندر پښتو ادبی جرګه ده چې زموږ خپله غونډه، نو دې کې خصوصیت ده. جی غزنوی صاحب، څه چاپ کتاب مو خپل شته که نه؟ نه جی، زما ازیره چاپ کتاب نشته، مواد شته دی دا را سره، خو له چاپ کړې مې لانه، ځکه چې زما د ټولو نه مخکې ارمان د بابا کتاب چاپ کولو، او الحمدلله هغه اوس چاپ ته رالو او چاپ شو، نو اوس به زه د خپل کتاب کوشش کوم. جی یاره، کلندر بابا خو صوفیانه سړی و، که تاسو ورسره اتفاقاً ملاقات شوی یا تاسو لیدلی وي، نو د هغې هغه صحرا او د هغې هغه شکل شباهت چې کوم و، هغه هم کلندرانه و. نو کلندر بابا سره به زه خو چې ماشوم ګرځېدم به رحمان بابا ته به لاړم، بل ځای ته به ورسره داشن لاړم، اکثر پېښور ته به لاړو. نو هغه خو ځان له یو عادت لرلو او خبرې مبرې بیا کولو، خو هغه کې دا و چې هغه یو ملنګ ټیپ سړی و، نو هغه به ډېرې خبرې هم نه کولې، راکول اکثر به چوپ و. که نه یو ورځ ورسره خیبر بازار ته تللی و مجی، نو کلندر بابا ته ما ویل زه الکوم چې ما ته یو ریډو والا چې ریډو والا ما زد کړو، چې هغه کیسه خانه ته نو دا بازارونه خو بل لنګ هغه وخت کې به خاص دوکانونه هم نو لږ لږو د ګړو یو الکترانکس دوکانو، نو چې ورنو وتو نو بابا خو ملنګ سړی و، لوی لوی ویښتو، نو چې ورلو نو هغې
ما ورته دغه ریډرو نوغه جاپانی ریډون واغه ګران بو چرته نوغه دغه راته ویل محاب کنه ځکه چې بابا ته کاته صحیح بیا دې کې بیا ویل بابا غوسه شو زمونږ پاغه ورته کې غاڼه چلی دل بابا سره خې ډېرې پیسې بابا ورته پیسې روخ یو کیخه نو دې کې دغه ګلوزل سیبرال الله دې وبخي امين نو چې ورو ورسره په باس ورته دا ته نه پیژنې ول بختور ول دا دکان بده بیا که دکاندارانه پیسې نه اخته نو غتل بچي ملنګانو ته مګوره سره ته هغه جوړونه وکړه او ډېر ډېر غزنوي صاحب مینوال وی ټول د غزل په انتظار وینو څنګه دی خوخه تاسو کې اجازه دی جیم وای اجازه زبا مخ کې یو شوفانه غوندې طرحې کلام مې لیکل او جان استاد په طرح باندې نو هغه برته ویم به ورپسې یو بل غزل ویم چې هغه داشندې چې یو نبی خیر البشر ته نه رسیږي په جلوه کې ستوري نور ته نه رسیږي وا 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 بیا ویا یو نبی خیر البشر ته نه رسیږي په جلوه کې ستوري نور ته نه رسیږي او ګوره پس له انبیا په مخلوقات کې څوک صدیق او بل عمر ته نه رسیږي او کرامت د اولیاء په دواړو سترګو کرامت د اولیاء په دواړو سترګو معجزې د پیغمبر ته نه رسیږي او هغه سر چې شکلم د یار پمینا هغه سر چې شکلم د یار پمینا نور سرونه تغه سر ته نه رسیږي وا مهرباني مهرباني او سره لالونه بدخشان کې یمینی وی سره لالونه بدخشان کې یمینی وی د عاشق اوخو ګوهر ته نه رسیږي وا ډیر مهرباني او خوش نصیب تل د یار په در پراته وی خوش نصیب تل د یار په در پراته وی بد نصیب د یار در ته نه رسیږي ډیر خپل ډیر او غزنوی زما قسم په هزار بار دی غزنوی زما قسم په هزار بار دی څوک زما غوندې دلبر ته نه رسیږي ډیر خپل ډیر مزیدار او دبل غزر یو سو شعر دی ارشاد ګلوی کس تدبیر زما په لاس کې ګلوی کس تدبیر زما په لاس کې لو بيدلو به تقدیر زما په لاس کې ډیر ډیر او دا سينه لکنن چې يم یارانو داس نوم لکنن چې یم یارانو راشه وګورې تصویر زما پلاس کې وا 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 ډېر او سمر صاحب شعر دی چې په ایدبار ورته یارانو حواله کړم په ایدبار ورته یارانو حواله کړم چا تړلې شو زنجیر زما پلاس کې وا وا ډېر خپل او کاپېله کې را سره بتل خواران وي کاپېله کې را سره بتل خواران وي لاس منی وی د امیر زما په لاس کې وا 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 ډیر زبردست او دغه یو شعر دی چې ارشاد ک بیا بګوري د رکیب انجام بسوي بیا بګوري د رکیب انجام بسوي چرته راولو که خنزیر زما په لاس کې ډیر خپل ډیر مزیدار ډیر او مقتدا سیمو ارشاد چې پسرووینو غزنوی زما قسم دی پسرووینو غزنوی زما قسم دی یو ورځ به کشمیر زما پلاس کې ډیر غزنوی صاحب ډیر خولي کلامونه هم درنه واوریدل یاره جی کلاسیک ادب کو کوم ګورو کنه هغه د ډیر های لیول او د های پایه دی لکه که هغه مون نظر واچو کنه د هغه وخت په شاعرانو باندې لکه علی خان بابا چې دی کنه دغه شاعری چو ګورې ځان لا س عجیب غوندې دا بیا نازر خیر چې کاظم خان شه دا ورته وای کنه جی چې دغه س عجیب غوندې شعرونه دی او نازک ټوپ پکې وګورو بیا مونږ خپل د مومند او عبدالحمید چې ورته موشګا فعل شي نازر خیال ورته ویل چې د هغه وګورو خپل مکتب دی خپل مدرسې دا چې هغه وګورو کنه چې هغه بل شند بیا رحمان بابا پکې د ټولو سردار دی بیا دا جو بادشاہ دی پکې دا جن خوشال خان بابا دی پکې زمون دا جن نور شاعران دي نو هغه تیر لوی په پایو والا شعرا او کلاسیک ادب دی نو زمو په خپل خیال خو هغه ډیر اوچت ادب دی کلاسیک جی او رب شو مونږه دی جدید ادب ته جی نو الحمدلله جدید ادب کوم خو کلی شاعران شته دي خپل مکتب یا مدرسې لري خپل یو لار للی لکه زمونږه حمزه بابا چې دی دا خو شاعر دی مرګری ټول پیجنی بل چې مونږه ګورو د کګي ولی کاکاجی سنو بروسین دی د ولی محمد طوفان صاحب دی او زمونږ کلن سلطان محمود کلندر بابا دی
نو دا شان نو شاعرانو هم شته چې جدید شاعرای کې هم الحمدلله او پدې درم د بعض خلک وته چې د جدیدیت ما بعد جدید یار کنه نو دې کې الحمدلله هم خ زمون پدې دور کې پالکانو کوم ډېر خولي خولي شاعران را روان دي او خمه زیدار نه زه خو ته مطمئن ما د ټولو دروړو زمانو نه خو کلاسیک ته نه رسیږي د کوم شاعر نه ډېر زیات متاثر یې زه خو چې رښتیا درته وایم کنه چې زه ډېر متاثر یم کنه د کوم شاعر نو د کوم شاعر د نو هغه عبدالحمید ماشوال بابا دی ډېر خو ډېر خو غزنوی صاحب زړه خو نه غواړي خو بهرال د پروګرام وخت عمره نیوي په اخر کې نیوي کول شاعرانو ته څه پیغام ورکول غواړي یار سمر صاحب زه خو د نیوي کول شاعرانو ته دا پیغام ورکوم چې خپلې ژبې سره خپل د پښتو ادب سره په اخلاص په مینه محبت دو ساتي د ړونو محبت دی او ساتي ځکه چې زمونږ پښتو ژبه هم د نور پښتو سره الحمدلله نن سبا په سیلیا کې روانه ده سکه منه ده خو مونږ لپاره داشن پکار دي کنه نیوي کول د پاره چې خاص کر په نثر کې کارو کی او شاعری خو مونږ سره ډیره ده الحمدلله خو مونږ داشن په نثر کې کار کول پکار دي چې د نورو ژبو والا مجبور شي او زمونږ هغه د نثر کتاب په خپل ژبو کې ترجمه وکي کنه زه خو نیوي کول ته هم چې خام خ خپل ځکه چې دا یو خپل ژبه ده زمونږ یو پیژنګلو ده اصل کې زمونږ د کام نو په کار دی چې مونږ ورته ښه نظر وساتو ډیره مننه غزنوی صاحب د وخت را کولو یو جهان مننه مهرباني ستاسو ځل بیا مننه کوم سمر صاحب ستاسو او ستاسو د انګازي د ټي وي د ټیم چې ما لمته قیمتي وخت را کو زه تاسو خپل نارې جنونو سره مخامخ کما او صدا ماتې ګډې خبرې مو سره وکي دوستانو دا و د نن پروګرام ادبي سری چې د مشر شاعر مشهور شاعر سلطان محمود کلندر بابا د زوی شاه محمود غزنوی په جون فن او په ادبی خدماتو باندې مشتمل وو ان شاء الله ک جون وفا وکړه دی بلې ادبی سری سره به حاضری کو تاسو کولای شئ چې زمونږه چینل په یوټیوب هم سبسکرایب کړئ او د فیسبوک دلاري هم لایک کړئ خپل قربا بیت سمر افریده در نغواړي رخصت چرته چوي خاد آباد او بریالي اوسه دلوي الله پام